د کیمیاوي وسلو د مخنیوي ادارې یا او پی سی ډبلیو نن دوشنبه په هغ ښار کې خپله بیړنۍ غونډه وکړه او د سوریې په دومه ښار کې د اپریل په اوومه د کیمیاوي وسلو په مشکوکه استعمال خبرې وکړې. د شنبه په ورځ امریکا، فرانسې او برټانیې په ګډه په سوریې باندې هوایی بریدونه په داسې وخت کې وکړل چې د کیمیاوي وسلو د مخنیوي سازمان یو پلټونکی پلاوی سوریې ته رسېدلی و چې د کیمیاوي وسلو د استعمال په اړه تحقیق وکړي. دا هیئت لا هم غواړي چې د دومه ښار ته ورشي. په دومه کې حکومتي امنیتي ځواکونه او د روسیې د اردو څارونکي ځواکونه ځای په ځای شوي دي او د حکومت په کنټرول کې ده. د سوریې مخالفې ډلې شکایت کوي او وایي کیدلی شي چې په ساحه کې د کیمیاوي وسلو شواهد له دې وروسته پیدا نه شي. د امریکا د دفاع وزارت یوه ویډیو خپره کړه او وایي د ورجینیا کلاس جان وارنر نومي تحت البحري چې په مدیترانې کې یې لنګر اچولی و د شنبې په ورځ یې په سوریې توغندي وویشتل. د امریکا، فرانسې او برېټانیا الوتکو او جنګي بیړیو تر سلو زیات توغندي وویشتل او اکثریت یې د سوریې د دافع هوا پرته په هدفونو ولګېدل. امریکایي مقاماتو د یکشنبې په ورځ په سوریې د متحده نظامي اقدام دفاع وکړه او وایي په دې بریدونو کې د جمهور رئیس بشار الاسد د غیر قانوني کیمیاوي وسلو تاسیسات وران کړل. موږ د یوې واحدې نړۍ په حیث دا مسؤلیت لرو چې برید وکړو او د سوریې د دا ډول فعالیت مخنیوی وکړو. په همدې خاطر امریکا د خپلو متحدینو سره د سوریې په درې ساحو کې بریدونه وکړل. دا هغه درې ځایونه وو چې کیمیاوي وسلې پکې ساتل کېدې او ازمویل کېدې. سپینه ماڼۍ هم وایي چې امریکا او متحدینو یې خپل ټاکلی هدف ترلاسه کړو. د توغندیو هدف په سوریه کې د خطرناکې کیمیاوي وسلې د جوړولو د ځای له منځه وړلو او همداسې وکړل. سوریې، روسیې او ایران ته یې هم دا پیغام ورسوه چې کله جمهور رئیس ټرمپ تصمیم ونیسي بیا یې تطبیقوي. دغه ویاندې ویل جمهور رئیس ټرمپ په دې کوشش کې هم دی چې په سیمه کې د ایران د نفوذ مخه او د کیمیاوي وسلو د خپرېدو مخنیوی وکړي. د همدې بحثونو په جریان کې د ناټو عمومي منشي یانس سټولټنبرګ نن په انقره کې د ترکیې د دفاع وزیر سره ولیدل او ناوخته به د جمهور رئیس طیب اردوغان سره وویني. د ترکیې په شمول د ناټو سازمان په سوریې د وروستیو هوایي بریدونو ملاتړ کړی دی. او په دمشق کې بیا په سلګونو خلک نن د خپل حکومت او امنیتي ځواکونو په ملاتړ راغونډ شوي وو.